د جهر تروش په باندې روخانه روڼ سهار دی په خار د ننګرهار کې مخایستا افم منار دی د اسلام رڼا خپرونې د پښتنې او ځواب برخه ستاسې پښتنې او د منار ځوابونه یې خور پښتنه کړې وه چې زه نشم کولی چې جومات کې اعتکاف وکړم نو آیا کور کې اعتکاف کولی شم کنه مخکې په درس کې مونږ بیان وکړو چې اعتکاف د رسول صلی الله علیه وسلم زمانه کې چې اعتکاف شو هغه په جومات کې شوی دی او الله تعالی د اعتکاف ذکر چې کړی دی هغه هم دا اوس ویلي چې تاسو په جومات کې اعتکاف کړئ د دې وجې نه اکثره علما چې اعتکاف هم یوازې په جومات کې کیږي په جومات نه علاوه بل ځای کې اعتکاف نه کیږي ځینو علما هغه دا چې که سړی زنانه په کور کې ځان ته ځای خاص کړي او په هغې کې همداشانې چیلی شي وایي دا هم څه پروا نه لري خدا چې دا خبره څه دلیل نه لري بلکې رسول صلی الله علیه وسلم او د هغې بیبیا دی چې د هغې کورونو جمعه سه بیخي وسلو خو د هغې سره هغې په کورونو کې اعتکاف نه دی کړی کله چې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شه د هغې نه وروسته هم د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو اعتکاف کړی دی خو په جومات کې اعتکاف کړی دی کله که په کور کې زنانو دپاره اعتکاف جایز وي نو هغې به په د خپلو کورونو کې چې جمعه سره بیخي نږدې و هغې کې به اعتکاف کړی وی دا د دې دلیل دی چې اعتکاف ځای جومات دی خو دې سره زنانه یا نارینه کله که دا لس وروسته نه شپې دی او که رمضان ټول دی چې د شپې بوځونه کوي دعاګانې او ذکرونه کوي نو د لیلة القدر ثواب چې کم دی هغه یوازې اعتکاف پورې خاص نه دی که چا اعتکاف کړی هغې ته به د لیلة القدر شپې ثواب حاصلیږي او که چا نه وکړی هغه ته نه حاصلیږي بلکې اعتکاف صرف مقصود دا دی چې انسان د نورو کارونو نه ځان وزګار کړي او دغه عبادت ته او دا چې دغه شپه بېداره تېره کړي نو کله که څوک په کور کې هم وي او اعتکاف نیتیم کړی نه وي خدا چې په دغه شپه کې مزونه کوي دعاګانې ذکرونه کوي رمضان یا د روژې د لس وروستنۍ شپې هغه هم دا شانې بېداره باندې تېروي ذکر او دعاګانې او عبادتونه کوي نو بیا د لیلة القدر شپې ثواب ورته حاصلیږي اگر که جومات کې اعتکاف نه دی کړی ثواب ورته حاصلیږي د لیلة القدر شپې ځکه لیلة القدر شپه یوازې اعتکاف پورې خاص نه ده خو بلکې د مقصود د اعتکاف هم دا چې سړی دغه شپه راګیر کړي او ځان عبادت ته فارغه کړي نو کله که په کور کې ځان عبادت ته فارغه کړي نو دغه شپې ثواب ورته حاصلیږي خو اعتکاف کمه معنا او یا د اعتکاف کم دغه چې دی نو هغه علما چې تعریف کوي چې دا انسان په جومات کې نیت د عبادت وکړي او هلته د جومات سه لزوم د هغې نیت وکړي وایي دغه ته اعتکاف وایي نو دې وجه باندې کمې زنانه چې د اعتکاف نیت لري خو حالات مناسب نه دي او د هغې سه په جومات کې خپلوان محرم نه وي چې نږدې سه هلته پاتې شي او خطرې نو د نیت په وجه باندې هغې ته ثواب حاصلیږي نور کوشش دی وکړي چې د شپې دروازه داخله نه شپې چې دي د اکثره وی خطیره کې عبادتونه پکې وکړي مونځونه وکړي د قران کریم تلاوت وکړي او ان شاء الله ليله القدر شپه په دې شپو کې خامخا ده نو دا غي ثواب ته حاصلېږي دا بل خور پوښتنه کوي چې کله که یو کس چې هغه سړي رحمې نه پالي او نور خپلوان هم دا غي نه منع کوي نو په دې سره مثلا پلار دې هغه سړي رحمې نه پالي خو له بچو ته او کور والته هم دا امر کوي چې سړي رحمې نه منع کوي او په دې سره یوازې پلار ګناهګار دی کنه دغه ټول ګناهګاریږي نو جواب دا دی چې په دې سره کله چې سړي رحمې څوک نه پالي ټول په ګناهګاریږي خو په دې کې کم څوک چې مشري وغه دا نور منع کوي هغه کې ډیر ګناهګار دی هغه دا دی وجنه چې سړي رحمې قطع کول دا د ګناه کار دی او د ګناه په کار کې به څوک د چا خبره نه مني یوازې د رب خبره مني دا غي په مقابل کې د چا خبره منل نشته دی نو کله کوم ور پلار انسان ته د سړي رحمې د قطع کول امر کوي پدې ځین کې به انسان د الله تعالی امر مني نه د مور او پلار نو دی وجبانی کله که بچیم د مور او پلار د سړي رحمۍ قطع کول په اړه کې خبره ومني پدې سره هغه هم ګناګار دي خو مور او پلار چې هغه بچو د امر کې چې سړي رحمۍ په لای نو خپل هم ګناګار او دا خبره چې کوي بچی ته منکې په هغه سره بل ګناه هم حاصلېږي ګناه سره د ګناه نشول خو پدې سره چې د غنور افراد د کور هغه سړي رحمۍ نه پالي ګناه غي ته هم ګناه حاصلیږي ځکه په دې خبرو کې د مور پلار خبره نشته دی انسان به د الله تعالی خبره مني الله تعالی رسول سلام د دې امر کړی چې سړي رحمې وپالی دا خور بله پوښتنه کوي کله که یو انسان چې هغه مړ شوی یو ځای کې دفن شوی کله که څوک هغه د یو ځای نه بل ځای ته نقل کوي دا څرنګه ده نو جواب دا ده چې کله که ضرورت نه وي نو انسان چې دفن شوی دی هغه په همدغه حالت باندې پرېښودل پکار دي چې ضرورت نه وي هغه د یو ځای نه بل ځای ته نقل کول پکار نه دي که هغې ته څه ضرورت وي چې مثلا سیلاب یا خوړ اوبه په هغې باندې راځي او خطر دی چې قبر د منځه نه وړي هغه ښکاره کیږي یا بل یو ضرورت پیښ شي
نو دا غی په خاطر باندې کدا غزی نه بل زیاته نقل کی سفر وانشته ده او په غیر ضرورت نه نقل کول خنه دي. دا خو رب له پختنه کوي چې وای ځنه خلق په قران کریم کې د تواوس او یاد ګلاب دا غی پاڼې دي د تواوس وزر دا غی ویخته او یا د ګلاب پاڼې په قران کریم کې دي وجه سره کار ده. نو جواب ده چې دا یو عادت ده څوک په دې کې ثواب او اجر نه ګڼي که ثواب او اجر په وګاړه ګناګاریږي خو کاسب کینی خې او صرف نه خچې دې ته مې قران کریم تلاوت رسولې ده صرف د نه په خاطر خې سفروانه کوي کله چې پلیت چیز نه پاک سي صفا چیز پروانه کوي صرف چې راخه به معلومه نور اجر او ثواب کې نه ګڼي خالي ګول ورو هغه پښتنه کوي دا وای کله چې څوک مخصوصن نوې تر پری دې په دینیت باندې چې پښمنی کې وي تر وکبه او به پښمنی کې بیدار نشي نو څوخه د دغه ویترو قضایی راوړي. نو جواب دار چې کله دا را بیدار شه نو کله که اذان نو شوه نو په کار چې اول ویترو کی خو کله که اذان هم شوی چې دا را بیدار شه نو که اذان هم شوی دا دی اول ویترو کی دا غین روسته به دغه نور منځو چې سبا سنت دی او به فرض منځه هغه دی وکی ځکه حدیث کې رضی الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا آیت چې الله تعالی فرمایي هو الذی جعل اللیل والنهار خلیفه چې الله تعالی شپه ورځ یو د بل لپاره خلیفه ګرځولې دي. نو په مسم دغه معنی کوي چې کله انسان یو عمل د شپې کوي هغه ته پاتې شو نو د ورځې دی وکی ځکه ورځ د شپې لپاره خلیفه ده او کله کڅوک یو عمل د ورځې کوي ته پاتې شو د شپې دی وکی یو د بل لپاره خلیفه دي. نو کله چې انسان نیت کوي چې پښمنۍ ټیم کې ویته روکی خو را بیدار نشه نو کله چې را بیدار شه دغه وخت دغه دی چې دغه ویته پکې وکی دا وروبل پښتنه کوي چې شب قدر شپه عبادت څوک ټوله شپه عبادتونه کوي نو دې انسان ته ثواب حاصلېږي د شب قدر څخه برخه ته حاصلېږي کنه دا لازمی ده چې انسان به دغه ټوله شپه په عبادت کې تیری وي خوي. نو جواب دا چې نه بلکې شب قدر شپه چې ده هغه کله چې ماخام نور پریوزي دې وخت نه شروع کیږي او تر سبا درا خطر پورې دا ټوله شپه په دې شب قدر ده. نو چې ټوله شپه ده نو انسان خام خزورتون لري خوراک اسکاک دارنګ قزای حاجت نو دا انسان نشکوله چې خام خټول د ماخام نه تر سبا پورې هم دا شان ولاړ او عبادت دی وکي خو مقصد دا چې اکثر شپه په عبادت کې تیر کی باغې کې خوبونه کې نور کارونه بنځار مشغول نه کی او دا چې اکثر شپه هغه په عبادت کې تیر کی دې سره کڅو په دغه شپه کې صبر خودم شي خدا چې صبر خې عبادت وک قیام الليل وک نو دې انسان ته دا څومره برخه عبادت کړي دې دغه شپه حاصل شي معنی دا لازمی نه ده چې سړی دغه ټوله شپه چې د ماخام نه شروع کیږي تر سبا دره خطر پورې دا ټوله په عبادت کې تیر کی ځکه دا یو ګران کار ده خدا چې اکثره وخت عبادت وکي او دا که څوک دا غي تلګه برخه عبادت هم وک په دغه شپه کې تلګه برخه عبادت وک هغه ته اجر او ثواب حاصلېږي. یو حدیث کې رسول سلام فرمایي کله چې انسان د امام سره چې هغه د شپې مونږ کوي دا غي سود لري ده تر دې پورې چې امام فارغ شي او به امام واپس کی دا مسواپس شي نو دغه انسان د پاره کوتبه له قیام الليل دغه انسان د پاره د ټوله شپې قیام لیکل کیږي د دې وجنه دغه کسان چې د شپې په جمعتون کې امامان تراوی کوي د سعودريږي د شپې مونږ کوي د سعودريږي نو د امام د پاره غدره پوره څوک چې دغه سیسار شي او به امام واپس کیږي د هم دغه نورسته واپس شي نو دغه انسان د پاره ټوله شپه ليلۃ القدر غلی کل کیږي ځکه دغه رسول سلام حدیث په دلالت کوي. نو دې وجنه کوم انسانان چې هغه څلګه برخه هم په دغه شپه کې عبادت وکي نو هغه د پاره دغه مر برخه د ليلۃ القدر شپې د عبادت نه حاصله شوه معنی دا چې دا لازمی نه ده چې سړی دغه ټوله شپه د ماخام تر سبا پورې په ویخه او په عبادت کې تیر کی بلکې کله هغه اکثره برخه یا صبر خراګیره کی هم هغه ته اجر او ثواب حاصلېږي. اخو پښتنه کوي کڅه اعتکاب کله یو د ورځې خوب کی نو اعتکاب ته خو تزر نه حاصلېږي. نو جواب دا چې نه کله چې اعتکاب کړی خدا چې اعتکاب باندې دا چې شپه په ویخه تیر کی عبادت وکي وکي نو خام خدا انسان به د ورځې خوب کوي نو په هغه خوب سره دغه پاتیکاب پروژه کې څه فرق نه راځي بلکې دا چې خامخا انسان خوب ته ضرورت لري نو کله کله ورځ خوب او کې روزه او یا پاتیکاب کې څه فرق نه راځي. دا خوربل پښتنه کوي کڅو کومري ته لاړ شي اول ته بیا کاروبار شروع کی نو په دې سره هغه ته هوڅګونه نه حاصلېږي. نو جواب دا چې نه کله چې څوک حج او عمره ته لاړ شي اول ته په دغه موسم په دغه وخت کې څه کاروبار تجارت ساغسل خرڅول کوي نو په هغه په حج او په عمره کې څه فرق نه راځي هغه ولا جائز دي. قران کریم کې الله تعالی تر علی غلې ده چې
تاسو د حج په موسم کې کله که تاسو تجارت هغه سره خرڅول کوئ، په دې سره تاسو ګناګاران نه وئ. جاهلیت وخت کې خلکو به دا ګنا ګڼله. الله تعالی د هغې په عکس باندې دغه آیات هغه نازل کړه، کله که څوک حج عمره هغه کوي او ورسره تجارت هغه سر خرڅولو کې، په هغې سره څوک ګناګار نه دی. حبیب الله ورور پوښتنه کوي چې هغه وایي ماشوم پیدا شوی دی، د زنانه 15 ورځې تقریبا کیږي، په دې کې نوره وینه نشته خو سپین شانې اوبتې خارجېږي، دغه زنانه روژه ونیسي کې وینې نیسي. نو کله که د هغې وینه چې د کومې اوبتې خارجېږي د وینې صفت لري او سپینه غونته کې اوبه وي، کله که زیړه یا خړه غونته کې، نو هغه د نپاس او د حیض نه شمارل کیږي. په دغه کې د روژې نیسي مونځ هم نه کوي. خو کله که دا چې سپین غونته کې تار هغه ښکاره شه، نو چې هغه ښکاره شه او سوروالی خړوالی توروالی نه لري، نو په دې سدا چې دغه زنانه وینه ختمه شوې ده، او کله چې زنانه ماشوم پیدا شي هر څو ورځې پس که یوه ورځ پس یو که څو ورځې ډېرې نه د څلوېښت ورځو نه مخکې چې په هر ورځ کې د هغې وینه بنده شوله، نو په هغې باندې لازمي دي چې غسل وکړي او بیا روژې هم ونیسي که د روژې میاشتې، او دارنګې مونځونه هم وکړي، دا په هغې باندې فرض دي. صدیق الله ورور پوښتنه کوي چې سرسایه د اختر نه څومره مخکې ورکول پکار دي او انسان څه شی ورکړي؟ نو جواب دا دی چې سرسایه چې انسان له د هغې څه احکام به په وروستو درسونو کې هم وضاحت به وشي، خو دا چې سرسایه د اختر د ورځ باندې ورکول بهتره دي، خو د اختر په ورځ باندې د اختر د منځه نه مخکې دغه بهتره وخت دی. خو کله که د اختر د ورځې نه یوه ورځ د ورځې مخکې ورکړی شي هم پروا نه کوي، ځکه حدیث کې راځي عبدالله بن عمر رضی الله عنه یوه ورځ یا دوه ورځې د اختر د ورځې نه مخکې ورکول، خو د هغې نه ډېر مخکې ورکول پکار نه دي، ځکه د دې سرسایه مقصد هم دا دی چې رسول سم حدیث ته اشاره کوي چې په دغه ورځ باندې مسکینان غریبانان هغه د سوال نه خلاص شي، او دا چې په هغې باندې خوشحالي داخل شي، او دا چې په دغه ورځ باندې په خېټه باندې باڼه شي. نو هسې نه که چېرته ډېر دوخته سرسایه ورکړی شي، نو مسکینانو په دغه ورځ باندې بیا څه نه لري. نو د سرسایه مقصد د اختر خوشحالي مسکینانو ته حاصلول دي، او دې وجه نه د اختر په ورځ باندې د مانځه نه مخکې او یا د اختر د ورځې نه یوه ورځ مخکې که ورکړی شي پروا نه کوي. هر چې دا چې سرسایه کې څه ورکړی شي، نو انسان چې کور کې کوم څیز استعمالوي د خوراک دپاره، نو دا غیر دی ورکی. الله تعالی انسان ته مشقت او تکلیف ورکی، دا نه چې انسان یو خوراک یو هغه دی بل چاته ډیر غوره خوراک ورکی، بلکې خپل ځان دپاره چې مثلا که څوک وریجې استعمالوي اکثره خوراک یې غی دا غیر دی ورکی، که څوک غنم ډوډۍ که څوک د وربش ډوډۍ خپله چې کوم څیز خوراک کوي خوراکي څیزوی دی، نو هغه دی بل مسکین غریب ته هم ورکی دغه څیزونه دي. او د رسول په زمانه کې چې اکثره په مدینه کې کجوري خوراک او صحابه کجوري ورکولې، دارنګې وربش چې هغه ډېرې وي، او دا چې غنم کم کم و، نو د هغې نه هم خو مانه دا چې چا خپل کور کې څه لرل او خپله کې خوراک او نو هغه مسکین ته ورکول دغه هم مناسب دي. دا ورور بله پوښتنه کوي چې ویترو کې تکبیر الله سره لاسونه پورته کول شته که نه؟ نو جواب دا دی ویترو کې اخره کې دا دعا قنوت چې ویل کېږي دغه وخت کې چې تکبیر الله اکبر او د هغې سره لاسونه پورته کول دي، نو دې څخه ذکر په حدیث کې راغلی نه دی، بلکې د لاس پورته کول خو عام حدیث راغلی چې قنوت کې لاس پورته کول چې وځایونو کې لاسونه پورته کېږي او ته قنوت ذکر راغلی دی. خو دغه ذکر هغه صرف دا چې غوږونو ته لاسونه پورته کې یا دې څه یاداشت پکې نشته دی، بلکې علما د هغې معنی کوي چې قنوت دعا ده، او دعا د پاره لاسونه پورته کول دې حدیثه معنی دغه ده چې د دعا د پاره لاسونه پورته کې، لکه عرفات کې لاسونه پورته کول، مزدلفه کې چې د حدیث کې راغلی دي، یا صفا مروه ته چې وخیږي، نو دغه ځینې کې ټولو کې لاسونه پورته کول د دعا په خاطر باندې دي. نو دا رنګه قنوت هم دعا ده، کله چې دعا لولې د دعا پاره لاسونه پورته کولای شي. خو دغه ځینې تکبیر ویل او یا ورسره لاسونه پورته کول هغه په باره کې خاص حدیث نشته دی. دې ور درېمه پوښتنه چې دا وایي ليله القدر قدر شپه چې ده، دا به ټوله شپه سړی عبادت کوي لازمي ده که نه؟ څه لږه برخه عبادت وکړو هم ثواب ته حاصلېږي؟ نو جواب دا چې مخکې وضاحت وشه چې نه، ټوله شپه لازمي نه ده، خو دا چې سړی اکثره شپه یا د هغې څه برخه عبادت وکړي، او دا که انسان د امام سره د شپې مونځ د ماخوستن لمانځه نه پس چې دا مونځ کېږي قیام الليل تراویح چې ته وایي، که انسان د امام سره ودرېږي تر دې پورې چې امام فارغه شي او بیا واپس ځي، تر دا وخت پورې انسان د امام سره ایسار شي، نو دغه انسان د پاره الله تعالی د حدیث په بنا باندې ټولې شپې قیام لیکل کېږي، نو دې ته دغه ټولې شپې د لیلۃ القدر ټولې شپې ثواب حاصل شه. خو د هغې سره انسان که څنوره برخه عبادت هم وکړي بهتره او غوره ولده، او که ټوله شپه یخې عبادت کوي خو ډېره بهتره ډېره غوره ده. او د اعتکاف مقصد هم دا و چې سړی دغه شپه په یخې تېره کړي د رب عبادت وکړي. محمدي ورور هغه پوښتنه کوي چې وګو د مونځه
خلق سټیم کوي. نو جواب دا دی چې شپې مون چې دی هغه اوږده مونځونه دي. رسول سلام چې کله د شپې مونځ کو په هغې کې اوږد قرات کو، د دې وجې نه د هغې د شپې مونځ اوږد و. دارنګې بیا په مونځونو کې اوږد مونځ چې دی د سبا مونځ دی چې هغه کې ډېر تلاوت کېږي. نو د دې وجې نه د سبا مونځ ته قرآن الفجر هغه په قرآن کې ویل شوی دی چې ډېر د قرآن کریم تلاوت پکې کېږي. نو د شپې مونځونه اوږده مونځونه دي چې سړی د شپې اوږد مونځونه وکړي، او دارنګې د سبا مونځ چې دی هغه اوږد مونځ دی دا اوږده مونځونه دي. بل ورور پوښتنه کوي، هغه وایي چې دا ځینې خلک په روژه کې زیات اسراف کوي، زیات مال خرج کوي، دا په اسراف کې حسابیږي که نه؟ نو جواب دا دی چې کوم څیز چې هسې ضایع شي هغه اسراف کې شمارل کیږي. خو کله که څوک دا چې ډېر خوراکونه تیار کړي مسکینانو غریبانانو خپلوانو ته ورکړي او هغه هسې ضایع نه شي، نو دا اسراف نه شمارل کیږي. خو د هغې سره انسان له پکار دی. الله تعالی د اقتصاد امر کړی دی چې د مسلمانانو صفت یې دا ذکر کړی دی چې لم یسرفوا ولم یقتروا، بخل به هم نه کوي او دا چې د حد نه به تجاوز هم نه کوي. نو انسان له پکار دی چې دومره څیزونه تیاری چې هغه انسانان وخوري، مسکینان غریبانان خپلوان هغې وخوري، او دا چې هسې عبس پاتې نه شي. کله که عبس پاتې کیږي او هسې ضایع کیږي دغه بیا اسراف دی، جایز نه دی. او بلکې انسان له پکار دی چې هغه د خپل حال مطابق دا نه کې د نورو مسلمانانو د حال مطابق د هغې برابر خرچه وکړي، او زیاتی او هسې بې ځای مال لګول هغه مناسب نه دی، بیا اسراف شمارل کیږي. دا ورور بله پوښتنه کوي چې زموږ ځای کې وایي دا کوم وختونه چې په پاڼو کې لیکلی شوي دي هغو کې دا ویلی شوي دي چې د ماښام اذان هغه په 2:03 باندې کیږي، او وایي زموږ جوماتونو کې اذانونه 10 یا د هغې نه وروسته هم کیږي. نو موږ کله چې وخت اخیر شي په هغې سره جماعت کو، نه که کله که اذان وشي د هغې نه وروسته جماعت کو. نو جواب دا دی چې نه، الله تعالی قرآن کریم کې موږ ته چې ویلي دي هغه دا ویلي چې ثم اتم صیام الا الليل، تاسو روژه تر شپې پورې ونیسئ، او شپه چې ده هغه د نور پرېوتلو باندې شپه شروع کیږي. د دې وجې نه کوم انسان که اذان نه کوي اذان ونه شه، نو دې معنی دا ده چې انسان به روژه نه ماتوي، او دا به وایي چې اذان نه ده شوی. دا چې اذان وشي نه، وخت پرز دی. کله چې وخت د ماښام داخل شه او د ماښام وخت داخلېدل کله چې نور پرېوځي، نو کله چې تاسو ته نور نه ښکاره کیږي د غرونو په سر باندې چې هم وګورئ د غرونو سر کې نور نه ښکاره کیږي، نو دې معنی دا ده چې شپه داخل شوله ماښام داخل شه، نو بیا روژه ماتول جایز دي. اگر که اذان نه شوی یا دا چې څوک اذان وروسته کوي، نو وروسته کولو ته انتظار په کار نه دی، بلکې چې نور پرېوته. د پیغمبر صاحب حدیث دی چې فقد ابتر الصائم، دا د روژه ماتي وخت داخل شه. نو چې وخت داخل شه نو که اذان نه شوی، کله چې وخت داخل شه انسان روژه ماتولی شي. او رسول سلام مسلمانانو ترغیب ورکړی دی کله چې وخت داخل شه شپه شروع شوله نور پرېوته، نو پیغمبر سلام وایي هغه خلک به په خیر باندې د سنت سره برابر وایي چې څوک بیا روژه ماتوي او تاخیر نه کوي. نو که امام دی او که نور خلک دي چې د وخت نه تاخیر کوي، په کار نه چې اذان وروسته کوي او تاخیر وکړي، بلکې کله چې نور پرېوځي او شپه شروع شوله په کار سنت طریقه ده چې اذان وکړي او خلک په هغې سره روژه ماته کړي. خو کله که څوک په دغه سنت عمل نه کوي، اذان وروسته کوي، نو کله چې وخت اخیر شوی دی د هغې نه مخکې انسان روژه ماتولی شي، خو دا چې نور پرېوتلی دی او ماښام شروع شوی دی. د پیغام د لارې دا یو ورور پوښتنه کوي، که روژه کې یو انسان د بل سره خبرې نه کوي، څه خپګان یې راغلی دی، یو بل سره خبرې نه کوي، نو روژه قبلیږي که نه؟ نو جواب دا دی چې 3 پورې که چا چا څه خپګان راغلی و او 3 پورې خبرې ونه کړې، نو ګناهګار نه دی، یا معنی دا چې عمل یې قبلیږي. خو که 3 هم تېره شوې او د هغې نه وروسته مو بیا خبرې نه کوي، نو بیا عمل نه قبلیږي. ځکه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي هر 2 او 5 رب ته د انسانانو عملونه پیش کیږي، د ملایکو لیکلي او رب ته راپور ورکوي. خو کله چې 2 انسانان چې د هغې ترمنځ صله رحمي قطع کړي یا دا چې یو بل باندې سلام نه اچوي، نو الله تعالی وایي د دې عمل وروسته کوي تر دې پورې چې دا دواړه صلح وکړي او یو بل باندې سلام اچوي. خو که نور ډېر خبرې نه کوي خو سلام اچوي، نو معنی به عمل قبلیږي. چې یو بل سره مخامخ شي سلام پی اچوي، نو سلام اچل په دې سره چې دی دغه مقاطع ختمیږي. د دې وجې نه پیغمبر صاحب غوره انسان هغه دی چې هغه اول شروع په سلام سره وکړي. نو دې وجې نه که زړه نور ډېر خبرې نه غواړي، ډېر کې ناسره پاسېدل نه وي، نو په کار چې یو بل سره مخامخ شي، یو بل باندې سلام واچوي او لاس ورکړي. کله که سلام اچوي او لاس یو بل ته ورکوي، په دې سره بیا عمل قبلیږي، هغه قطع د خبرو چې دغه ختمیږي. یو خور یو پوښتنه کړې، دغه وایي کله که څوک وظیفه لري، مثلا وظیفه د 8 تر 10 پورې، خو چې دی رسمي ټیم دی، خو کله که څوک خپل کار د وخت نه مخکې خلاص کړي، نو لجایز دي؟ نو جواب دا دی چې
کله که چاته یو عمل ور اوله شوی چې دا عمل به خلاصې نو په کار چې هغه عمل خلاص کی. خو کله که داسې قرارداد شوی چې مثلا ته به دومره ټایم نه تر دومره ټایم پورې خامخا کینې، نو بیا انسان نه په کار دی چې په خپله وعده باندې پوروالی وکړي. خو کله که عادتاً اروپان دی چې انسان ته یو ټایم ټاکله شوی دی، مثلا د اته بجو نه تر یوې بجې پورې، او هغې ته یو عمل اوله شوی، خو کله که هغه عمل د وخت نه مخکې خلاصولی شي، او بیا عادتاً اروپان خلک هغې ته څه نه وایي، او دا که دغه ځای نه بیزي نو دغه چا سره چې قرارداد کړی دی هغه ته څه نه وایي، ځکه چې خپل عمل یې سرته رسولی دی، نو بیا پروا نه کوي. خو کله که د چا سره چې دغه وظیفه اخیستلې ده او هغه په دې سره راضي نه وي، او هغه دا اراده لري چې خامخا دغه ټایم به ټول پوره کړي، نو بیا پکار چې انسانان دغه ټایم ټول پوره کړي، ځکه قرارداد اوس په دغه بیان شوی دی، وعده اوس په دغه بیان شوی ده. خو کله که عادتاً اروپان او یا دغه چا چې وظیفه اخیستلې شوی ده هغه دا چې صرف دغه کار پوره کول غواړي چې هغه پوره شي، دغې وروسته بیا څه نه وایي، نو بیا پروا نه کوي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا منار راډیو.